وعليكم ورحمة الله وبركاته ملګرو هغه بل ورځ چې په ذلت شر سره کې ډیر غټ ظلم شو ځکه چې د مسلمانانو زړه ډیر غټ نقصان رسیدلی او ټول مسلمانان موږ په دې خبره ډیر سخت خپه شو ځکه چې په ذلت شر سره تقصیل تنګی کې او منډړی کلی کې چې هلته کې یو منحوس کس راغلی او هغه نامعلومه کس و هغه خدای خبر د کوم ځای اوسیدونکی و او هلته یې قرآن شریف سیزلی و د هغې نه پس بیا عوام روتل او تانې یو ورانې کړي نو ملګرو که تاسو ځان نه دي هغې نه پوره خبرول غواړي نو زموږ د دې ویډیو کتو نه مخکې تاسو زموږ د چینل مهادر سره ضرور سبسکرایب کړئ او خوا کې ور سره ضرور د ټلۍ نشان وښی چې تاسو ته زمونږ خبر ډیر زر در رسی ملګرو هغه بله ورځ د ذلت چارسدې په خاوره باندې ډیر غټ ظلم شو او زمونږ مسلمانانو زړونو ته ډیر غټ نقصان رسېدلی و او په دې خبره باندې زمونږ مسلمانان خلک ډیر سخت خپه وو او په چغو چغې وژړل او ملګرو یو منحوس نامعلوم کس راغلی و د ذلت چارسدې خاوره ته او ذلت چارسدا هغه غټه خاوره ده او هغه عظیمه خاوره ده چی په ټول کې پی کې کې دا ذلت چې صدا چان شوې ده د دې علما د دې دیندار خلک ډېر په ټاپ باندې روان دي او په داسې داسې د علما په حوره باندې د غټ شیخ الحدیث حضرت مفتی عبد الله شاه صاحب شیخ الحدیث مفتی ادریس صاحب مفتی گوهر علی شاه صاحب داسې غټ غټ علما پراته دي چې د هغو چې ټول موږ ټول عوام د هغو د خاورو د خپو خاورو ته هم نه رسو ځکه چې الله په هغو له دومره غټې رتبې ورکړي دي او بیا د ذلت چرسدې په داسې عظیمه خاوره باندې یو منحوس کس راځي او هغه بیا قرآن شریف سوځوي نو دا زموږ د مسلمانانو دپاره ډېر د دوخ خبر دی ډیر د افسوس خبر دی د هغې نه پس بیا هغه کس حکومت گرفتار کړو او نامعلومه کس نامعلومه چې ته منتقل کړو هغې نه پس بیا د منډړي ټول خلک روتل تانې اوسېزلي او د حکومت ته غټ نقصان ورسو ملګرو دې عوام نه دا نو په کار چروتې وې او حکومت ته نقصان رسولې وې ځکه چې د حکومت کومې تانې دي کوم ګاډي دي دا ټول زموږ دي حکومت زموږ دی ځکه چې پولیس هم زموږ ورونه دي د چا ورونه دي د چا زامن دي د چا څه دي نو موږ نه دي په کار چې موږ د حکومت املاک ته نسوان نقصان رسو هو حکومت چې کومه کاروایي ده هغه په خپل کار باندې هغه خپیږي هغه په خپله کاروایي کوي انشاءالله حکومت والا هم مسلمانان دي او انشاءالله چې کله چې همده دغه منحوس کیس عدالت ته ځي او هغې کې به داسې نر نر او مسلمانان وکیلان به چې هغو به د هغه په کیس کې داسې وایي چې دا کس زه د زره پانسي کړی شي نو ملګرو اوس د چاشادي خلک په چغو چغو جاړي او دا مطالبه کوي د حکومت نه چې دغه کس زه د زره پانسي کړی شي چې کوم کس داسې کار کړی دی چې زموږ د مسلمانانو زړونو ته هغه دوک رسولی دی نو ملګرو دا زموږ ویډیو به ستاسو ډېره خوښه شوې وي د دغه رنګې ویډیو کتو دپاره زموږ د چینل مخادر سره ضرور سبسکرایب کړئ او خوا کې ور سره ضرور د ټلۍ نشان ووښئ چې تاسو ته زموږ خبر ډېر زر در رسي السلام.